د غزنی ښار د علی لالا صاحب په سیمه کې د ژوند له هر ډول اسانتیاو څخه بې برخې میشت کوچیان. پاک اوبه، روغتیایی خدمات، جومات، ښوونځي او ماشومانو ته د ګوزڼ ضد واکسین هغه څه دي چې د دوی ماشومان ورڅخه بې برخې دي. ډیر کم شمیر کوچیان دي چې ماشومانو ته یې د ګوزڼ ضد واکسین رسیږي، هغه هم هغه کوچیان چې جومات ته نږدې سیمه کې پراته دي. او بس، ډیری کوچیان د ګوزڼ په اړه پوهاوی لري، مګر دا چې د ګوزڼ ضد واکسین د دوی سیمو ته په منظم شکل نه ورځي ناخوښ دي. دوه څلوېښت کلن عبدالرحمن کوچای د علی لالا صاحب اوسیدونکی چې د پنځو ماشومانو پلار دی، وایي چې تر اوسه د دوی کلي ته د ګوزڼ ضد واکسین ټیمونه نه دي ورغلي او نه هم د دوی په کلي کې کوم جومات شته تر څو واکسیناتوران هلته ورشي او دوی خپل ماشومان واکسین کړي. پیګو ولې نه پیګو د واکسین خو موږ ضرورت لرو چې راشي، باید خو موږ سره نه دي، هیڅوک راغلي نه دي، دا موږ کلي ته هیڅوک نه درغلي، دا کلي دا ټول شپه دوی پاتې دي تاسو سره یڅوکم نه درغلی اخ موږ داسې نه چې وسته د مشمامونه را بس وتره بس مشمانو مرتره بس خو نه درغلی څوکم نه درغلی پوری زرواکا چې د علی لالا صاحب په سیمه کې لجمعه څخه په لری واټن کې میشته دا وایي هر ځله چې واکسیناتوران د دوی سیمه ته ورزي لمسیانی له واکسینا پاتې کیږي، ځکه د دوی خواته نه کوم جمعات شته او نه هم واکسیناتوران د دوی د دروازو شاته ورزي. واکسین موږ پیدا نشو دا ته غند راځي او دا د ګوزان د دا د دې د شنی غړ د تور غړ دا موږ ته دی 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 وای دا د سری دا دا راځي او کونکی تر ولا کوي ته ونه لګي ټول در واک د سره سی او کوچن کبل فرید دومره مشه نو چې نظر باندې کړي کا دا نو شانی در سره کړي دا در واک را کټ د سره ایس یو کو تر کړه یې پرې کې ما خپل کې پټ نه اته تاسو کور واټو د علی لالا صاحب په کلی کې د جمعات مولا امام مولوی نعمت الله کوچای بیا وایي چې اوس د کورنیو لیوالتیا د ماشومانو د واکسین په وړاندې زیاته شوې او خپل ماشومان جمعات د واکسین لپاره راولي. اوس علاقه لري واکسینای يم مخته د ډیر علاقه نه درلوده، لیکن اوس علاقه لري واکسین سره ماشومان وباسي مې جمعات وروړي کې کورو ته بیا کورونه پورې کوم ماشومان وباسي خوشی جمعات کې اعلان وکړ چې جمعات یې مصوب وایي اکثره دا طریقه د جمعات ته پښینه ورولي. د غزنی ولایت د عام روغتیا رئیس مولوی محمد حنیف مصباح بیا وایي په هغو سیمو کې چې کوچیان میشتي او جمعتونو ته لاسرسی نه لري هلته به اضافي ټیمونه وګماري. په دمو سیارانو چې غوښتنه وکړو چې اوس مثلا د دې لپاره د هغه یو ټیم په جای باندې کمان زیات کی، یا اوس مثلا کچیرته وایو مسجد ته د رسیدګی نشي کولای، دا مو ان شاء الله تعالی کولای سو چې مثلا د بازو کوټو چی یا د بازو محمد خانو چی موږ د لیدل ته واکسیناتوران ورولېغو او ری د خلک ټول واکسین سي هغه دي مشکل ان شاء الله تعالی حل سي، دا ان شاء الله تعالی موږ کوشش کوو. دا کوچیان له چارواکو غواړي چې دوی ته د چوپړتیاو د رامنځته کېدو په برخه کې کار وکړي، ځکه دوی ویره لري چې ګواکې ماشومان به یې په ګوزڼ اخته شي، او له روغتیایي مسؤلینو غواړي چې د دوی ماشومانو ته د ګوزڼ ضد واکسین کور په کور تطبیق کړي، ځکه ډیری کورنۍ جمعتونو ته لاسرسی نه لري. مریم صافی، امریکا غږ آشنا ټلویزیون، غزنی.